Welcome ji, welcome to Manatlich Food and Life. Cenanga tol shayo inshallah che shabayo Allah masho lara. Sha daw guru mujdalta raghli udalta mugan rawda و ganchi da badalta che dalta bahar jaye ganna achawe sha che tarika muzdai مزدا جای ما ته ډیر خوشاله ښکار د ما ولې چې نه زیو خوشاله ویډیو جوړه کوه ایسه په موبایل باندې شرمېږم زوای وای به چې موبایل لاستې نیولای ده خو پتر سدلته خلک تل کې داسې نه وای شا دلته زجو شا زر وجما زوای چې د پاست بچ شای په دا باس هغه باندې چې او ورم حالش کې دلته با مزدار جای نظر او کو شا زه ته توجه هلته به ویډیو جوړوم چې څه شی به وي دلته نور کړه چې ښه ناستې ده خو داسې کوشلی جای ته مزدار غر ده خو دا خو اوهو توبه ګبرونه دي داسې کوشلی جای ګبرو ته جوړ ده ډېر ښه خلک ته دا هم سودا واخیستله اوس روان یو کور ته مستې ملیک پیک الشکي مازدیګر چای سره چشای خورو اوس دالې خلک دي ویډیو مې بیا موبایل ټیټ کړ شجدا زوان چې پچرای نسی دا بیا موبایل به آن کماله چې تشکره کوي او واره لفا وا زه په څنګه درېشه یو لوري نه ځم چې داسې نه چې دالې واچي مو سربر دال کې دا وګورو لاړ تیرس له شکر دا وګورو دا چې ډېر خوشاله نه ده ما ته ډېر هوند راکای زبردست دلته دې غلې چې ما مشکور ته دالې به ورجو زه تشکاره هم زه تاسو ته دا تشکارون چې ته دلته ګلېګانې چې رنګې دا وګورو داسې صفا کښلی یو څه شی نسته پکې موږ ګلې نه خو دې الله ساته شا دلته هر کس هر سړی خپل کور مخه صفا کوي بس بیا ټوله ګلې صفایي کستري کواړي بس چې په تېرېږي سلام به درته کوي دا وګورو زبردست شا دا وګورو دا لاندې کمرې دي د پاس دوم چت ته دی موږ ول دلته کور د موږ ولې نیمې کو کمرې غړ چې نه دي دا چې دا سیمټ والا دی موږ کور دا وګورو دا نیمه پاس بل چت ته په دا لاندې موږ کمرې دي ځکه دوره سور ده دا یې ګلۍ ده دا یوه ګلۍ دی بیا بله ده خو موږ دا استعمالو اخیستله ده دا لږ وړه ده بیا زه دلته شارټ کټ ته زه نن پخوم غټې غوښې پینډه اب پخو دا مې غټه وشه ایشي د مزدار د راوړه یو نیم کیلو دا دی آلو ټماټر آلوګان ټماټر مرچ دا مې ورته ټکولې د دانې یوه طرف ته هلته اوږه ادرک شا دا مې ټکولې دا د مثاله مشکلي والا لکي مروت والا دا مې راوړې د جان سره دا به اوس پخو پیاز چې سره سي دا پیاز سره سره اوس مې وخوښه ټماټر مرچ دا پر ټکور واچول بس دا ښه اسانه طریقې سره غټې غوښې والا زر دا مالګه داسې موږ خپله خو اول غټه غوښه ویشئ بیا یې نه بعد تلیاکه یا پینډه جوړوي بیا مزدار نه وي الله دغسې دا ډېره مزداري لږ اوبه به وراچه ټول شیان مې وراچول صرف الوګان پاته سول دا دڼې او اوږې سیټه یې واخیستله اوس چې سیټه یې لږ کې داسې 15 منټ وکړي بیا به غوښه جیرو چې پسته یي او اوبه به یې وچي انشاءالله دا وګورو دا میخ وینې دا چې کله ټیټ سي بس بیا یې کوکر چې هوا ختم سي پریشر بیا یې خلاصوو کله چې دا میخ نه چې کېږي بیا دې مطلب چې کوکر چې خرابي ده سیټه یې نه اخلي بیا یې زر پسې بندوو ښه دا وګورو ښه کوشلی چې شای اوبه ختمې سوی دي ټماټر به اوس دا نوره سره کړو غوښه به چک کړو چې پسته ده که نه اوس مې وراچول آلو ښه پسته ده مثاله ادرک اوږې وال چې ټکولی مو دي پیسټ او ورسره دڼیا دا به ټول په ټکو راچو سره بیا کړو بس بیا به اوبه وراچو بس داسې مزداره پینډ به یې زبردست نوې طریقې سره ضرور یې تاسو ټرای کو دا وګورو شکشلی چې داسې تیاره سي مثاله تلیا سي دا مزدار برابر اوس په اوبه وراچو دا مو پیړۍ اچولې دي مړۍ ته مړۍ به کور چې ورته پخوو دا وګورو پوره مروتوال سټایل کوو پاستو والا پینډه دا مې یو جام فل
اوبه راچولې نوره دا کوکر 3 پینټې بر جوړو ډېرې جوړو ټول یو راغلي دي سره خپلوان ادا موږ په تبې مړی پخی خور مې مړی پخی مزداره ما ته نه راځي په رښتیا صحیح خبر ته کوم راځي خو داسې کوچلی نری پاست نه راځي ادا هغه د ما ول ترکاري پخیږي ما پخه کړه بوړ پینډه ادو پخی مړی بس صحیح ده که نه دا وګورو او ورسره تالو چې برابرو دا مو 3 تالونه جوړ کړل دې پاستې ته وګورو د روکشلی ګول فول جوړ که ماحور دا وګورو دا مو پاستې داسې دا ډېر کوچلی مزدار پخی مړی نری اکشلی دا تیغه نه موږ اوله ډېره مزدار ده ماشاءالله شا دا وګورو زه اوس جوړو پینډه لږ غوړي ونه درې کوو لږ به درې کوو نه نوره به ورسره اچوو چې ټول لاندې مړی باندې مکسي دا وګورو درې سرک تاونه برابر سو یو ښه جوالتان یو سړو والتان له یو کړاچه والتان شا موږ وایي چې ګوشي منجلس لګیای دا وګورو دا اوس پاچوم هغه وړي ښه مزدار لګي دلته ښه مزدار زبردست موسم ده بیا ښه خوند کوي بس داسې پینډې پکوړې ګرم مزدار شیونه دا وګورو فول اینډ فاینل لک اوس زه پاچوم تور مرچ په سړو والې پینډې په ښځو والې پینډې په وړو کړاچو والې باندې ناچو هغه به بیا خولې ته راخیږي هسې دور ډېر مرچ دې پکې بیا چټپټې اوبه غواړي بیا نسي چوک چې کېدای ورته شا دا وګورو فول اینډ فاینل ډېر مزداره زبردسته مې پخه کړه چې ما ته یقین نه راځي چې زه دې ورته کړی یم ماشاءالله الحمدلله اوکې جی جزاک الله الله حافظ